او د مشاعرې په دې برخه کې بلنه ورکو خوږ ژبي شاعر کشري چټک ته چې راشي او خپل شعر تاسو ته وړاندې کړي. کشري چټک د غونډې د ټولو ګډون کوونکو په اجازه دا لین لږ بدل نکو ترن زه به یو عشقي څلوریزه ولولم. وایي د بام او د بلې په اشارو دي اموخته کړو د بام او د بلې په اشارو دي اموخته کړو ستا لار معلومه نه ده په پیرو دي اموخته کړو اوس کله لیونی زړه چېرته ځي ستا د کوڅې نه جانانه ستا د مخ په نندارو دي اموخته کړو. دا د پسرلي په هیله یو شعر دی. وای خدای سپرلی کې ګلاب کړي د نظر ګلونه ورسره غبرګ چې مې غوړېږي د خاطر ګلونه پرېږده چې څانګه شي د ګلو د ښایست ملکه چې هم یې زانګي په وربل هم په ټټر ګلونه کاشکې زما د کلي پیغله شي د عشق سندره کاشکې زما د کلی پیغله شي د عشق سندره کاشکې پیکې ته سپرلی شي لخکر لخکر ګلونه پرېږده چې پرخې له شونډو نه رنګونه واخلي پرېږده چې وسپړې وږمو ته سل او زر ګلونه خدای زما د دې ویجاړ وطن خدای زما د دې ویجاړ وربلو په ارمان خدای زما د دې ویجاړ وربلو په ارمان هم د چنار څنګه کې ګل هم د نختر ګلونه او چټکه بیا چټکه بیا چشنی چینی وی سره منګي او منګ ویو د نقابونو نه راوزي د انځر ګلونه مننه.